السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو زل بیا درته هرکلی وایو په هوپ انګلیش اکیډمي کې. نن زموږ ستاسو په های انګلیش کلاس کې 14 نمبر درس دی. په تیرو درسونو کې موږ تاسو د ټینسیزو په اړه باندې مکمل درسونه وویلې او بیا مو ټیسټ شروع کړلو چې پاست ټینس مو مکمل وویلې سره له برخو. نو ټیسټونه مو هم شروع کړل چې نن به د پاست ټینس د اخرنۍ برخې ټیسټ ازموینه اخلو چې دا به ستاسو سره په دې کې مرسته وکړي چې تیر درسونه به تکرار شي او تاسو ته به خپل د ځان معلومات وسی چې موږ څومره په دغه ټینس باندې پوهیږو. نو راځو موږ تاسو اوس د ټیسټ یوې برخې ته چې تاسو به ماته تعریف ولیکئ د پاست پرفیکټ کنټینیوس ټینس په انګلیسي کې چې څه دی تعریف یې او درې فورمولې به ماته ولیکئ چې موږ څنګه جمله جوړولی سو. د جملې لپاره فورمول ډېر اړین دی چې پازیټیو، نیگیټیو اند انټراګیټیو دا فورمولې به ماته ولیکئ. دا اوله برخه ده د ټیسټ. دوهمه برخه دا دی چې جملې به په پاست پرفیکټ کنټینیوس ټینس کې بشپړې کړئ. اوله جمله داسې دی چې she خانه خالي for 2 hours before the exam started. خانه خالي ځای به ډک کړئ. د دې لپاره تاسو ورب وکاروئ سټډي. صحیح دی؟ د ټولو جملو لپاره مې په څنګ کې یو ورب درته انتخاب کړی دی او نوره مکمله جمله به تاسو راته پرفیکټ کړئ. خانه خالي ځای کې چې هر څه راځي هغه به ولیکئ. دوهمه جمله they خانه خالي football before it began to rain. دریمه جمله I for you for half an hour before you arrived. څلورمه جمله he خانه خالي for 3 hours before he stopped. پنځمه جمله we خانه خالي hard before we succeeded. شپږمه جمله the baby for a long time before her mother came. صحیح شو؟ شپږ جملې دي. تاسو به په خانه خالي ځایونو کې خانه خالي ځایونه به تاسو ډک کړئ په صحیح الفاظو سره، په صحیح ټکو سره. صحیح دی؟ چې په څنګ کې ما درته فعلونه هم انتخاب کړي دي. لکه په اوله جمله کې به سټډي فعل وکاروئ، په دومه کې پلی، په دریمه کې ویټ، ډرایو، ورک او دا چې د فعل کومه بڼه کاریږي، څنګه کاریږي، هیلپینګ ورب ورسره سوي خبر څه تاسو په خپله ورسره ولیکئ. صحیح دی؟ چې څه په خانه خالي کې لازم وي هغه به تاسو ډک کړئ. راځو موږ تاسو درېیمې برخې ته د دغه ټیسټ. درېیمه برخه دا دی چې تاسو به جملې منفي کړئ. جملې دي کومې چې زه درته وایم درې، تاسو به دغه جملې منفي جملو ته واړوئ، انکاریه جملو ته به یې واړوئ. She had been reading a book. They had been watching TV. I had been cooking food. صحیح دی؟ بیا راځو موږ تاسو بلې برخې ته. make interrogative sentences. دغه جملې دي تاسو به جملې سوالیه کړئ، یعنی جملې به change it to interrogative sentences. صحیح دی؟ He had been studying English. They had been working hard. She had been crying. صحیح دی؟ او پنځمه برخه ده د ټیسټ. پنځمه برخه دا دی چې rewrite in past perfect continuous tense. صحیح دی؟ جملې به د past perfect continuous tense په بڼه سره ولیکئ. یعنی کومې جملې چې دي دا په بل ټینس کې دي تاسو به past perfect continuous tense ته واړوئ. صحیح دی؟ I was playing cricket before sunset. She was writing a letter before dinner. They were building a house before winter. We were waiting for the teacher before he arrived.
صحیح دی. بلې برخې ته راځو، شپږمې برخې ته choose the correct answer. صحیح دی. تاسو به سم ځواب وټاکئ. شي خانخالې په دې کې به تاسو یا has وټاکئ یا به had وټاکئ یا به have وټاکئ. یو صحیح ځواب وټاکئ. شي خانخالې been waiting for an hour before the bus arrived. They had been خانخالې کې به studying یا studied وټاکئ چې هر یوې صحیح وي. They had been before the teacher came. صحیح دی. بله جمله I had been working خانخالې ځای کې به since for from کوم یو راځي تاسو به یې وټاکئ. I had been working خانخالې 2 hours before I took a break. اخرنۍ جمله ده He had been living in Kabul خانخالې ځای کې به since for at ولیکئ چې کوم یو دلته پکې راځي. 2018 before he moved نو په دې خانخالې ځای کې به since for یا at ورکئ. پارت 7 ته راځو. ترانسلیشن دی. جملې به انګلیسي ژبې ته واړوئ. هغه له 2 ساعتونو راهیسې زده کړه کوله مخکې له دې چې امتحان پیل شي. دا یوه جمله. دوهمه جمله مونږ له ډېر وخت راهیسې ستاسې انتظار کوو مخکې له دې چې تاسې راورسېدئ. درېیمه جمله هغوی له باران مخکې فوټبال لوباوه یا د فوټبال لوبه یې کوله. دا به ترانسلیټ کړئ و انګلیسي ته. بله جمله ده هغه له 5 کلونو راهیسې هلته کار کوو مخکې له دې چې بل ښار ته لاړ شي. ښه آخري سوال دی. آخري سوال دا دی چې خپله یوه جمله په past perfect continuous tense کې ولیکئ چې پکې for یا هم since راغلی وي یا یې پکې وکاروئ. صحیح دی. نو تر دې وخته پورې چې زموږ سره مو ویډیو وکتله ډېره مننه او د راتلونکو ویډیوګانو لپاره انشاءالله په تمه اوسېږئ. موږ به بیرته راګرځو د بل ټینس لپاره. بل ټینس به هم په دغه ترتیب سره وایو کوم چې مو دغه ټینس وویلی چې اول به په تعریفونو باندې غږیږو او فرمولې به وایو او بیا به په جملو په تشریحاتو باندې غږیږو. برخې به هم همداسې وي او بیا به ورپسې موږ یو ټیسټ اخلو چې دغه ټیسټ به ستاسو سره ډېره مرسته وکړي. نو په الله رب العزت مو سپارم. ښه وخت ولرئ. ښې شېبې. الله مو حافظ و ناصر شي.